د زړه له کومې مننه کوو د افغانستان د اسلامي امارات د ټولو مسؤولینو څخه چې زموږ سره د دې پرواز په جوړېدو کې نه ستړي کېدونکي هلې ځلې کړي دي. پروسه ښکال موږ یو کیلو جنغوزي جناب اجمله صاحب محترم په څلور ډالر او پنځوس سنټه لیږل، شاس کال د خدای تعالی فضل دی موږ یو کیلو جنغوزي به انشاءالله په درې نیم ډالر لیږو. ساش کال هم موږ کوشش کوو چې زموږ جلغوزي تقریبا در لس زره ټنه پورې موږ صادرات وکړو، خو دا زموږ د جلغوزو د صادراتو په نویت پورې اړه لري. موږ غواړو چې هم د هوا د لارې صادرات ولرو، هم د مځکې له لارې صادرات ولي. جدا د کاچاک د جلغوزو سره جدا موږ مخالفت لرو. هر هغه څوک چې په قانوني ډول د افغانستان څخه جلغوزي وړي او اسعار یې د افغانستان بازار ته داخلیږي، هغه هم زموږ د زړه سر دی. او انشاءالله موږ هر هغه همکاري چې زموږ په وسه پرې د هغو سره خاص همکاري کوو. کوشش باید دا وکړو چې د خپل وطن د افغانۍ په ثبات کې دومره رغم د لوبو لګو لکه اوس چې موږ لوبو ولیدي. واقعا افغانۍ اوس په دا سیمه کې د ثبات پیسه ده. موږ مننه کوو د افغانستان بانک څخه، د افغانستان د ټولو محترمو معظمو د سرافانو د ټولو دوستانو څخه مننه کوو چې د افغانۍ په ثبات کې د یو ملي ارزښت په توګه کتل دي او په دې کې ټولو کومک کړی دی. تاسو ته بهتره معلومه ده چې زموږ صادرات د دیارلس سوه نه نوي کال او څوارلس سوه کال په پرتله تقریبا پنځه څلوېښت فیصده ابزو درلودله. سږ کال زموږ صادرات د شپږو میاشتو د پروسږ کال د شش کال شپږو میاشتو د میلادي کال تقریبا در اویا فیصده ابزو لرو. د افغانستان اسلامي امارات اقتصادي مرستیال په حیث خوشحاله یم چې نن د افغانستان او افغانانو په خیر او ګټه په داسې یو مجلس کې سره راټول شوي یو چې په پایله کې به یې د افغانستان او متحده عربي اماراتو په ځانګړي ډول بیا د چین هیوادونو ترمنځ د افغانانو تجارتي اړیکې بیا پیاوړي کیږي او زموږ د جلغوزو تولید او صادرات به د پام وړ وده وکړي انشاءالله. موږ د متحده عربي اماراتو له طریقه د افغانستان او چین ترمنځ د جلغوزو د صادراتو د هوایي دهلیز د ابتتاح او بیا پیل په مراسمو کې سره راټول یو، لکه څنګه چې هوایي دهلیز دهلیزونه د نړۍ بازارونه ته د افغانستان د تولیداتو په رسولو کې خورا حیاتي رول لري، نو د افغانستان او چین ترمنځ د هوایي دهلیز به د افغانستان او چین ترمنځ تجارتي اړیکې لا قوي او زموږ د جلغوزو تولید او پروسس به بیا پیاوړی کړي. د یاد دهلیز په فعالیتو سره به د چین او افغانستان ترمنځ تجارت رونق پیدا کړي او د افغانستان په عوایدو کې به ډیروالی انشاءالله راشي. لکه څنګه چې موږ د نورو تولیداتو صادرات لرو و خارج ته، الحمدلله همدغسې د جلغوزو صادرات هم لرو. د جلغوزو صادرات هر کال له شل زره څخه واخله تر پنځه ویشت زره ټنه پورې دا تولیدات افغانستان لري او دا تولیدات صادرات لري. دا ډېره غټه خبره ده الحمدلله چې یوازې جلغوزو له شل زره څخه واخله تر پنځه ویشت زره ټنه پورې صادرات لري. د چین هېواد ته الحمدلله تیر کال هم صادرات شوي دي او دا اوس هم صادرات کیږي او په زره ټنه دي. لکه مخکې مهمند صاحب چې اشاره ورته وکړه چې لس زره ټنه، اته زره ټنه، شپږ زره ټنه، لس زره، الحمدلله دا ډېر غټ حساب ده، دا ډېر غټ صادرات دي. په دې خپل تجارت صاحبان الحمدلله پوهیږي. د نورو جلغوزو د صادرولو دپاره
د صنعت او تجارت وزارت الحمدلله هڅې روانې دي چې اروپا ته صادر کړي، پاکستان ته صادر کړي، امریکا ته صادر کړي، عربي هیوادونو ته صادر کړي، او کوشش او هڅه روانه ده.